بسم الله الرحمن الرحيم الجرو اسمه يا تجربه كو اذا پیٹرول او دوبونه ګیس جوړو چې په کورونو کې استعمالیږي دا پخلی پکې نو هغه به اوس مونږ دا پام مونږ ولګو بیټرۍ ته بیټرۍ نه دا ګیس چې دا دی چې پیټرول دا پیټرول له سیستم نه ګیس دی پیدا نہ